السلام علیکم ناظرین د سوات نیوز مینوالو زما عزیز کلامی او نن یو پیره بیا په کلام کې موجود یم چې د برفباری سلسله چې نو هغه بیا شروع شوې ده او موږ هم مناسب وګڼل چې را د برفباری او د واوري کوم سلسله چې نو هغه موږ تاسو ته برای راست وخایو په سواد نیوز باندې فرید الله رورا مطلب چې سواد نیوز نه چې څوک لایو کیږي تا ته نوټیفیکیشن راځي یاره خو داسې ښه د کلام ایریا ده او نیخ پنیر غدا زو بسواد نیوز باندې دا ګوره آفتاب خان رور هم د پیښور نه نیخ پنیر غدا او د قشاند یاسر خان رور ده خان یاسر او سہیل خان رور هم ده محمد حسین رور ده زموږ سره فیض محمد نواب علی ولی خان رور هم سلام وای سہیل خان سواتی رو روم ہے زموږ سره امیر رحمان وعلیکم السلام فرید رو را څنګه خی برابرې ټیک ټاک خیرتونه دي خورشید لاړلا هم دی بختیار احمد دی زموږ سره جی پی ناصر خان دی او دوبۍ نه زموږ سره افضل رحیم رور دی آرمان وعلیکم السلام آرا چراټا یہ وہ جو بہت مانی ماں برو تھو نا یار سونا یہ تاز بولو ٹھیک ہو جا افضل رحیم رو رو چپ دبئی کیوں ڈیر زیات واورا ہونا تو باران دے او بیا حمید اللہ کاکڑ روڑ دے سلمان خان دے او بیا رحمت اللہ رو روم سلام وئی وارث خان ہم دے وصال ہم دے او حکیم اللہ و نواب علی هم د قشانتی زموږ سره دی او نعیم خان دی زموږ سره ابن زیب دی او سلمان خان او سلیم اللہ زرگر وهاب خان هم دی حسن علی خان دی شیر زمین دی صفی اللہ رور هم دی او دقه دی بیا وقار احمد سواتی د کوم چې مونږ انتظار کول نو هغه رالو رور او وقار خان خی برابر یہ ٹھیک ٹھاک ہے پہ اسلام آباد دارالخلافہ کی پروت ہے خاں او بیا او بیا زمونگ سرا بل نیاز رور ہم دے محمد خان اور اگزے رور دے سلامونا وعلیکم السلامونا جانباز عباسی نزار حسین بھی ہم زموږ سره دے جانباز عباسی دے عبداللہ رور دے سلام و علیکم السلام اسرار خان دے انیس الحق دے خا دغه شان دی محمد خان وردک رور زموږ سره ډېر خپنه نن بھی طبیعت سے گڑبڑ دے نو زکا خبر نہ نوزی سیف اللہ چکزے رورم دے خانزیبم دے او
بیا عبدالاکبر همدرد رور هم ده او وقار خان په دې کې پته نه لګي چې هغه آپشن د لایو کال خو دې خبر چې ولې نه راځي. زه خو کوشش کوم په دې باندې چې د لایو کال هغه آپشن پیدغه کړم کولاو کړم. بهرحال نه راځي. ما چې هر چېرته خپل ملګري چې هغه هم په لاین باندې والو گل محمد رور دے زمونگ سرا ہیرا خان دے او فضل رحمان رحیم دے او جانباز عباسی رور سنو فال بالکل بھائی سنو فال وادی کالام میں ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ خان فیصل خان ہے, صفدر خان ہے, محمد علی خان ہمارے ساتھ ہے. یہ وادی کالام کے مناظر ہیں. جب یہ تقریباً 5 سے 6 انچ تک تقریباً برف پڑ چکی ہے کل رات سے. یہ آیا بردام نے آیا چو اچھا. ابرار خان ہے, فضل واحد بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, ہاشم آغا بھی ہے. ہاشم آغا کو ہٹ سلام کو ہاٹ. اچھا بادشاہ رحمان, مختار علی خان. نو ویڈیو بن کا کنا, نو ویڈیو بن کا کنا چی طبیعت دی خا بن بے کمر ارا خدل تھا وقار سواتی دیا کمی نپری دی. خا جانباز عباسی پلیز شیئر اٹ. دا کالام کی کم زیدہ دا کالام کی آشورن دا زیدہ گبرال یہ مودا کا گبرال روڈ دے روڈ میں آشورن. خا بیا زمون سر بل وګورو چې بل پکې حسین احمد رور او بلال خان د اسلام آباد نه. ٹیپو سلطان کالام میں کون سی 3G یا 4G چلتا ہے؟ زون کی 3G اور 4G چلتی ہے یہاں پہ. اچھا امین چموٹ, کاش چیز اس ہم دل تکی وے رور میں تچل تچرتا ہے اس. اچھا امین مدریب خان, مداریب خان اور ابرار خان بھی ہے. افتخار خان ننگیال, خیمہ مہربانی و کہ چی خلق چکر ترازی نو بیا پر اوڑنو کی مواد رہے گا. خا رضا اللہ شنواری رور دے, ناصر خان توتا خیل رور دے, جنید خان زمون سر دے او نیاز گل ہم دے او بیا دقا شانتی زادہ بھائی دو اتروڑ نا, محمد حنیف تنگیوال, محمد رحمان رور ہم دے او ہلیاس ہم دے, ریان عبید دے زمون سر او بیا یا بل مرگری ملک عبید علی خان. یارا روڈ کی سب مشکلات شتا کنا, مونگ پا روان سنڈے درزو. روڈ بالکل کلیئر دے رور میں او اس قسم سے دغا نشتا. ہاں صحیح. انجینئر امین اللہ یوسف زیر اور دے, بیا زمون سر اکرم خان دے او دقا شانتی دا کیمرہ بزان کما. سہر سہر دے او یخ موسم دے دا غیو رو رات ہوئی چی کیمرہ بند دکا نا, مائی طبیعت میں خراب دے کیمرہ بند دکا.
هغه ته ما یاره زه خیر دی کیمره به هم بنده کړم او که ته وینو عجب خان مشوانی رور زمونږ سره دی او بیا دغې هندې دانیال وزیر رور هم دی او دین علاوه احمد جان بینزی واسی خټک سلام وای سردار وفا هم دی نور الله رور هم دی سلام وای وعلیکم السلام طاهر خان رور دی دغې هندې او دین علاوه نصیر سحر دی سائق الله ساقی رور شیر علی رور هم سلام وای او وکیل خان دی مراد علی خان دی او محمد زبیر رور هم دی بایجان دا کوم ځای دی دا مې کیپشن کې لیکل دی بایجانه دا کالام دی ښه او یاسین خان دی حسین رور دی راجو بای دی عارف خان هم دی او شاهنشاه رور دی زموږ سره دخندې ابرار رور دی اوس خو هم وریږي بالکل بالکل دا وریږي زما په دې مخ باندې او په سر باندې تاسو ګورئ کنه یاره او بیا دین علاوه عطاالله رور دی نومی خان دی سید صدام خان هم زموږ سره دی په دې نومونو اغستو اغستو به زه دغه شم بیا اکثر ملګري په کې خفه کېږي یاره چې ته زمونږ دغه نالې نومونه نالې نو ځکه مې کوشش دا وي چې یار زه د ملګرو دا نومونه چې دغه هم والمه او په کالام کې دا جنابی والا آشورن دی آشورن یو آرام ما عزیز خان رور دی په دوبۍ کې باران دی وای بالکل بس ښکته و بارانونه یو دلته کې چې بیا به واوري او بیا ضیاءالرحمن رور هم د امیر حیات دی یخنی والې یخنۍ خو بس ووالو یار سختې خراب کړو او اسرار علی رور هم دی رحمان رور هم دی زموږ سره او بیا دغې شان دی محمد نسیم رور دی سلام شلم خیل کامران خان دی رمضان علی شاه دی او انور خان د سعودی عرب نه سلام وای وعلیکم السلام او بیا رحم باچا پاینده خیل زموږ سره دی ملک عاصم کمال دی ایان رومی سلام عزیز خان ایان رومی وعلیکم السلام محمد انور خان کاکړ هم سلام وای او دغې شان دی عمر خالد زموږ سره زموږ روغ دی دا لایو آپشن په دې کې پته نه کېږي دا لایو آپشن پکې بند شوی دی نو زما خو کوشش دی چې یار کوم ملګري چې نو زه د دوی سره لایو کال باندې هم خبرې وکړم او خو بس هغه آپشن چې نو هغه نه رالی وزیر احمد وایي چې یار زما نوم والا وزیر وایي ډېره ډېره مننه سوار خان کټانر رور دی زموږ سره د پشمال وسیم یوسفزی دی زموږ سره یاسر حیات لغاری او اف سی ملک روی هم دی شریف الله شریف دی زموږ سره ضیاء الله رور دی اکرام الله خان دی ها مخامخ بدر تکما دا تاسو مخامخ ګورئ چې د کوټو نه واورې توګلې کېږي سواز نیا خا خا دین علاوه خا نو زه به اوس لږ ساعت لپاره ستاسو نه اجازت والم او که خیر وي بیا وروسته به ستاسو سره نیغ په نیغه باندې به بیا راځو که خیر وي د هغه ټایمه پورې اجازت غواړم د الله په امان.